پر سټک سیب دی خبر ستا سویګری کوي ارشاد صاحب اول خو ستاسو ډیره مننه د پرویز خټک صاحب خبره خو په دې سینس کې دا چې کم منګایي کما شور دی اپوزیشن خلکو جوړ کړی دی نو هغه بیان مطلب دا و چې دومره منګایي نه ده لکه دوی وایي چې 25% منګایي ده حالانکه د مونږ وزیر خزانه او ته اعداد او شمار پیش کړو 13% دوی په 25% شو کوي حالانکه دوی سره بل داسې ناراشته دیم نه چې اوس دوی استعمال کی لکه هغه پی ڈی ایم خپل مفلوج شو هغه کې دوی اوس هغه حالت کې پاتې نشول نو د پرویز خټک صاحب د خبرې مطلب داو چې کوم په ملک کې وګورو لکه د معیشت چې کوم هغه دی هغه په دې باندې ڈیپینڈنٹ دی چې آیا په ملک کې ایکټیویټیز څه روان دي لکه موبایل سیل څومره دی د موټر سایکل سیل څومره دی کنسټرکشن ایکټیویټي پړومبي ځل باندې د کنسټرکشن انډستری کې چې دی بالکل شارټ فال دی یعنی لکه چې کم ډیمانډ دی نه پوره کی نو کاغذ سټیل دی کاغذ سیمنٹس دی نو لکه دومره پورې او کبیا مونږ کمپیر کو دی نور دنیا سره لکه دا کم غربت یا کم تنگدستی دوی خای د زم د مونږ په ملک نه دا لکه دا سي ډیر کم خلک بیوی چې اغه به چرته نارو د شوی وی لکه څنګه نور ملکونه دا سي دی بنگلاديش ته انډیا دو اغه سي د مونږ د معیشت کمپیریزن کو کی بل یو ملک چې کلا معیشت تا والا کیږي واغه په 20 ارب ډالر کرنٹ خساره کی وی و اغه نه ته د ملک رو باسي او 30 ارب ډالر چې دی د ته د لکه لون پی کوي نو خامخا ته به ایم ایف سا او تب دغه منګای چې د لسو کالو ریکارډي په ټوله دنیا کې مات کړی دی لکه صرف پاکستان کې منګای نه ده د پټوله دنیا کې کدوی اعداد او شمار وګوري د 10 سال ریکارډ دی منګای پټوله دنیا کې مات کړی دی.